بسم الله الرحمن الرحیم نن زمنګ ویډیو دا د مومند ایجنسی بارکه هر کله چې پاکستان آزاد شو د ابتدا نه دا یو نیم خود مختار علاقه وا او دا نیم خود مختار علاقه بچا چلو دا به ډیپټی کمشنر پېښور چلوله د دې هډ کوارټر چې کوم دا پېښور کیو او دا شان نور افسران به هم ډیپټی کمشنر سره وو لیکن بعض معاملات به ډیپټی کمشنر پېښور سنبالول اکثریت مسائل او معاملات چې کوم د دغه ځای مقامی خلکو با تخپل او روایت مطابق حل کول 1 اگست 1951 کې چې کله دا ایجنسی شولا د دې معاملات به بیا افاقي حکومت چلول د دې لپاره یو پولیټیکل ایجنټ ټاکو او هغه نوم باندې پولیټیکل ایجنټ دا غن نوم مولوی رشید الدین دا په پېښور کې ناستو چې د ایجنسی هډ کوارټر په پېښور کې او دغه شان باغ سره نور افسران هم د 1953 پورې یعنی مطلب 22 سال پورې د دې هډ کوارټر چې کوم دا چرته دا په پېښور کې یو اسسټنٹ پولیټیکل آفیسر دا په شبقدر کې هم ناستو د دغه نه بعد چې کله دویم پولیټیکل ایجنټ رالی محب الرحمان د محب الرحمان په دور کې د دې ایجنسۍ چې کوم هډ کوارټر هغه د پېښور نه 1 اگست ته منتقل شو او دغه ټیم په غلنۍ کې د مومند ایجنسۍ چې کوم هډ کوارټر د هغې بنیاد کې خوسته دا بنیاد چا کې خوسته دا د هغه وخت د پاکستان وزیر داخله خان عبدالقیوم خان کې خوسته او دا و 5 اپریل 1975 تقریبا 2.25 سال بعد یعنی 1 جون 1977 کې شکیل دورانی په دور کې چې هغه وخت کې هغه پولیټیکل ایجنټ د دې د هډ کوارټر چې کوم دا د 1 اگست نه منتقل کړی شو چرته مومند ایجنسۍ ته یعنی مطلب غلنۍ ته نو اوس هم که موږ وګورو په غلنۍ کې چې کوم هډ کوارټر دی د یو بیلډنګ کې مطلب د یو دیوال دننه چې کله ته په مین ګیټ ودننه شي دغلته به تا ته د درزن نه سیوا محکمې ملاویږي دې کې به تا ته د تعلیم محکمې ملاویږي دې کې به تا ته مومند رایفلز ملاویږي دې کې به تا ته ځنګلات ملاویږي دې کې بلدیات ملاویږي دې کې به اینټی نارکوټکس ملاویږي دې کې به تا ته ایجوکیشن ملاویږي دې کې به تا ته وابډه ملاویږي دې کې به تا ته CNW ملاویږي دغه شان نورې محکمې هم شته چې هغه دغه یو دیوال دننه دي نو نن خو هغه موجود دي نو دا موږ تاسو ته د ذل مومند باره کې مختصر غوندې ویډیو وه انشاءالله موږ به بیا هم مزید یو ستاسو خدمت کې وستاسو نه موږ اجازه غواړو د الله په امان چرته هم چې خوشحاله اوسئ.